باور دې وشه له سینې نه مې زړګی ورک شوی تا چې راکړی له هغې ګوتې غمی ورک شوی هغه غمی چې له ګوتې مو ورک شوی و بېرته مو پیدا کړی دی او موندلی مو دی نن را سره هغه ځوان هنرمند بلال پکتیوال چې موږ یې په لټه کې وو موقع مو ترلاسه کړې ده پکتیوال صاحب او ورسره راغلی پرسونل دوی ته ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی وایو پکتیوال صاحب په پیل کې تاسو ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی وایو مننه دې کوو چې زموږ بلنه دې منلې ډېره مننه جناب فردوس صاحب تاسو ته او ستاسو خوږو لیدونکو ته او دا چې تر کابله راغللې نو ډېر خوښ یو ډېره زیاته مننه پکتیوال صاحب دا چې زموږ خبرې به روانې وي کوشش کوو چې په دغه پروګرام کې له تاسو یو څو پوښتنې مو وکړو خدای چې د پروګرام پیل دی د دې په خاطر چې زموږ لیدونکي د ستړیا احساس ونه کړي د هنرغږ یوټیوب چینل درنو کتونکو ته لومړی څه وړاندې کول غواړئ اول کې به ټپې ورته ووایم چې مسافر وروڼو ته ټول کتونکو راځئ چې د بلال پکتیوال په خواږه غږ کې لومړنۍ ټپې واورو د هغې وروسته به زموږ خبرې او سندرې روانې وي چې مې یادې بابا خبرېږي یا زما بې زنې په ململ تړلې وینا د غره په سر د ګلو ویش دی یا نه مې لاله شته نه یې بر خبله چې سایې وخیجي نه یم لمونځ مې کولو ته رایاد شوې یم ملا ولاړ و زه سجدې ته ښکته شومه یم بیا مې توبه د یار بنا خفه کومه یاره پسه که نه وګوره چې څه مې درله راوړل یا دا سترګې دې پې تورې که رانجه مې درله راوړل راپسه که نه وګوره چې څه مې درله راوړل یا دا سترګې دې پې تورې که رانجه مې درله راوړل یا دا سترګې دې پې تورې ډېره زیاته مننه پکتیوال صاحب ډېر زیات خوند یې وکړ چې د خپرونې لومړنی سټارټ دې په خپلو ټپو باندې وکړ پکتیوال صاحب بیا هم یادونه کوو چې دا ځل به تاسو درنو کتونکو ته کلیوالي سندرې سروکي او د مسافرو لپاره هغه مسافر چې د هېواده بهر دي زموږ د هنرغږ یوټیوب چینل ګوري د هغوی دپاره به هم څه ډالۍ کوئ خو دا چې نه غواړم پوښتنه وکړم په دې وخت کې زموږ کتونکو ته تاسو څه ډالۍ کول غواړئ اوس به ستاسو کتونکو ته زه یو کلیوالي سندره چې د هنرغږ اورېدونکو خوښ شي نو ورته ډالۍ ده ډېره زیاته مننه کتونکو یوه یادونه کوو چې زموږ د هنرغږ یوټیوب چینل حتما سره سبسکرایب کړئ او دغه لینک له ټولو ملګرو سره هم شریک کړئ دا چې پکتیوال صاحب څه ډالۍ کوي راځئ چې دا هم
چې مس په میو راغی یار د چا دی او بیا به داغ کړم په کوم غولې بار د چا دی او ما خو نه دی څوک بې بجې ازار کړي او دا چې ما ازار بې ازار دی چا دی و چې لګېدلی ستا د مینې په خنجر یم ژوبل ژوبل یم زه راشه پوښتنې ته جانانه چې لګېدلی ستا د مینې په خنجر یم ژوبل ژوبل یم زه راشه پوښتنې ته جانانه زه راشه پوښتنې ته جانانه ژوبل ژوبل یم زه راشه پوښتنې ته جانانه یو وخت دې لیدو چې ټاس مې دیر کو ژوبل ژوبل یم زه راشه پوښتنې ته جانانه ته مې میان کړې زه کاروره کې نستمه ژوبل ژوبل یم زه راشه پوښتنې ته جانانه چې لګېدلی ستا د مینې په خنجر یم ژوبل ژوبل یم زه راشه ژوبل ژوبل یم زه راشه پوښتنې ته جانانه د سپینې خولې ستر مې مات شو ژوبل ژوبل یم زه راشه پوښتنې ته جانانه د ژاولو ټک مې هلکانو اورېدنه ژوبل ژوبل یم زه راشه پوښتنې ته جانانه چې لګېدلی ستا د مینې په خنجر یم ژوبل ژوبل یم زه راشه وای ودې لیدم چې ټاس مې دهر کړو زه دې میان کړم ته کاروره کې نسلې که داسې یو مصره دې ویله چې اوس دې په خپل غږ دې موږ میان کړو او ته به کرور نه کینې نو په دې وخت کې څه ډالۍ کول غواړئ درنو کتونکو ته ده چې وړاندې مو هم یادونه وکړله چې زموږ مسافرین وروڼه چې له هېواده بهر اوسېږي د هغوی لپاره به هم څه وایي خو دا چې په دې وخت کې تاسو څه چمتو کړي دي ستاسو له خولې اورو اول سر کې یوه غرنۍ سندره وایم یو ځوان تاري درېیم تاري هغه پس بیا کلیوالي سندره ډېر زیات خوند به وکړي کتونکو راځئ چې پکتیوال صاحب بیا هم ستاسو لپاره څه ډالۍ کوي په مینې واورئ بیا هم بل چېرته یا بچیالی ظالمی کولی وای جار ماویل پانی وای دنیا بوتل ویلا ډوی جار ماویل پانی وای
پسې خاندې یو که ژاړې جانانه بل وطن ته وای ګاډې مې لاړې راپسې خاندې یو که ژاړې جانانه بل وطن ته وای ګاډې مې لاړې یا جانانه بل وطن ته وای ګاډې مې سفر تللی در جاګه نشوم و جانانه بل وطن ته وای ګاډې مې لاړې سفر تللی در جاګه نشوم و جانانه بل وطن ته وای ګاډې مې لاړې ګیله ونه کې زه سلګونې والې وم جانانه بل وطن ته وای ګاډې مې لاړې جګ غرونه مې راټیټ کړې جانانه بل وطن ته وای ګاډې مې لاړې په سمه لار کې بلو وخوړې ما ډیره زیاته مننه پکتیوال صاحب او ورسره راغلی پرسونل محمد اسلام خوشحال ښاغلی درزمان نصیب او استاد بختره جان د دوی د هم کور آباد اوسېږي چې له تا سره یې پوره همکاري وکړله درنو کتونکو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې د لوی پکتیا ځوان هنرمند بلال پکتیوال سره مو راجوړه وه تر بلې وي داسې خپرونې چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږو خو یوه یادونه کوو چې زموږ د هنرغږ یوټیوب چینل باید حتما سره سبسکرایب کړئ او دغه لایک له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ د خدای په امان موږ ته اجازه راکړئ